رحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السؤالات وجوابات فدي مباركة سلسلة كي ننزمون دا الله بتوفيق سرا يوصل أتبنزو استما ناستا ونشستة أو بدي كي أولاني سؤال دا يورور كرده چه یو غیر مسلمه مسلمان شوه ده، نو هغه دا سوال کوي چې د ده چې کومې کپړې دي، جامې دي، یا لوښي لرګي دي، نو هغه به هم انزل غواړي وروسته د دې نه چې هغه په اسلام کې داخل شو او هغه مسلمان شو. الجواب وبالله التوفیق، د کپړو انزلو ته او د لوښو انزلو ته ضرورت نشته، ځکه چې غیر مسلمه داسې پلیت نه دی چې دا حسي پلیت دی، یعنی د ده د جسم نه پلیتي بهیږي، نه، دی معنوي پلیت دی، د ده زړه پلیت دی، د ده عقیده پلیته ده، د ده منهج او نظریه پلیته ده. دا مطلب نه دی چې دی ظاهري د ده بدن چې دی هغه ټول پلیت دی او په دې چې کومې کپړې دي او کوم لوښي دي، نه. او ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم او دا غملګرو صحابه کرامو یو پیر دی و مشرکی زنانا دا لوخی نا یا مشک نا یا مشکیزه چه و توی چه دا سرمن نجوڑ شوی دا گین او بس کری واغا مشرک واغا زنانا برده چه اللہ رب العزت مسلمانانو تا اجازت ورکرده چه دوی دا اهل کتابو دا زنانو سر واده کولیش. اهل کتاب یعنی یهود و نصارا، و چې واده کوي نو په واده کې لازم د دې سړي او د دې زنانه بدن یو بل سره لګي. نو که چېرته دوی داسې پلیتي چې بدني پلیتي او حسي پلیتوالی یا نجاستي د دوی، نو بیا خو به دا نه یې جایز. خیال مې دې خبرې ته دغه شان ګوره، الله د اهل کتابو ذبیحه حلاله کړې ده چې څو پورې موږ ته پته نه لګېدلي چې دا د غیر الله په نوم، چې کله پته وي چې د غیر الله په نوم ده یا په غیر شرعي طریقې سره ده، بیا به ترې ځان ساتو. خو له دې نه علاوه د اهل کتابو ذبیحه دا زموږ دپاره څه ده؟ جایز ده. نو ذبیحه هغوی په څه باندې کوي؟ څاروی سړی په څه لاري؟ په لاسونو، که نه، که نه په خپو، که نه لرې ورته ګوري چې حلال شه، څه بدن څه ایسه خو به لګي ورسره، که نه. نو که چرته د دوی دا پلیتي داسې وی چې د دوی دا بدن ټول پلیت ته ظاهره کړم، نو بیا به زموږ دپاره دا ذبیحه بیا به دا حرام وه، ځکه چې پلیته ده. نو د دې خبرو په رڼا کې هغه مسلمان چې نوی مسلمان شي په هغه باندې دا نه دي لازم چې دی د خپلې کپړې وینځي یا لوښي دي وینځي، الا چې ده ته پته وي چې دا پلانی کپړه په دې پلیتي لګېدلې وه یا په دې پلاني لوښي کې، داغې انزل لازم دي. خو نور عامې کپړې، عام لوښي، داغې انزل لازم نه دي او نه شریعت دته داغې ویلي دي، والله اعلم. دا یو ورور سوال کړی دی چې کله داسې په هغه کورونو کې چې کوم کورونو کې ماشومانانی هغوی میچاز وکړي په قالین باندې یا په تولایی باندی یا پا بل سزی او اگه بیا وچی شیخ میچازی، نو که چر تا منگ پا دغا زی باندی کینو او رست دین چا اگه وچ شوی، نو ادی سر زمانگ دا کپڑی هم پلیتی گی او کنا، او دا اهم سوال دی. اولانی خبر اگه دا دی جواب نمخ که اگه دایت ساتل پکار دی چی کوشش دا پکار دی هر پلار لو مور لچی خپل بچی اگه د وړوکوالي نه د طهارت سره عادت کی. لکه د بعضو دا ماشومانان چې کوم ځای کې ودرېدو او څه یې وکړو، یعنې او مور پلار ماشوم دی،
ماشوم تخلق وي چې دا کار غلط ته دا کار سيد او کله چې رسول صلی الله علیه وسلم نوسی کجوره رواغه سوډی کې ماشوم حسن رضی الله عنه او هغه خوړه هغه ور الله ستې شو کخ کخ وزاری کا زمونږ د پاره صدقه نه ده جایز د اهل بیتو د پاره او کېدی چې دا چا صدقه یې خودی د کجوره نو دا ونوی چې زه خیر د ماشوم دی او کجوره د دې دی دې دې وخوري دې کې څه کیره ماشوم ته به وایې چې دا کار غلط دی او دا کار صحیح دی در دې تربیت وخت دی نو په بعضو کورونو کې عدم اهتمام وي که ماشوم په طلایي کې مچازي وکړو که د پلار په کپړو وکړو که د مور په کپړو او که په لاره کې او که په کوسه کې او که په قالین او که او یو جو وړکی دی موږ منو وړکی دی د دې نه به غلطي کېږي خو موږ به پوهه کو دی چې دا کار څه دی غلط دی دی به ورورو پوه شي نو بیا دغه قسمه کورونو ته سړی حیران شي چې دوی دا مونځ او دس او دا کپړې او دا مسلمان خو هر وخت سره څه عبادتو سره تعلق ساتي او د کور دا حال شي نو دې کې اهتمام پکار دی او زموږ دین د طهارت دین د اسلام او څومره اسلام چې طهارت موږ ته ښوولی دی دومره یو بل مذهب کې د پاکوالي خبره نه ده راغلی بیا راځو دې مسلې له چې مچازې وچې شي نو ګوره هر هغه پلیتوالی صرف مچازې نه هر هغه پلیتوالی چې هغه وچ شي که نه نو دا بیا بل انسان ته نه نقل کیږي ځکه چې دا وچ شي نو نه دې سره بدن پلیتېږي نه دې سره کپړه پلیتېږي نو که اوس یو سړی په داسې ځای باندې کښېني چې هلته ماشوم مچازې کړي دي یا بل څه پلیتوالی دی هغه وچ شوی دی دې سره د کپړې نه پلیتېږي او نه شریعت دته دا وایي چې ته دا کپړې اوس وینځه ها کم پلیتوالی چې لوني رطوبت پکې دا بل ته نقل کیږي دا کپړو ته هم نقل کیږي دا بدن ته هم نقل کیدی شي نو بیا ورته موږ وایو چې دا کپړې به م وینځي دا بدن به م صفا کړي خو چې وچه شي نو دا بیا بل ته نه اوړي نه بلې کپړې ته اوړي لکه څوک په داسې ځایونو کې کښېني او نجاست مکمل وچی نو د دې سره کپړې نه پلیتېږي نه سره بدن پلیتېږي او دا هغه مسله ده ځکه چې دا مسله بعض مسلې داسې دي چې هغه هر چاته راپېښېږي او دا مسله هر چاته راپېښېدی شي که نه هر چاته راپېښېدی شي او دا صرف د ماشوم د مچاو سره تعلق نه ساتي که ماره ته قانون ذکر کړو هر قسمه پلیتې چې دا وچه شي د دې خبره ختمه شوه نه دا ستا بدن سره نه نقل کیږي نه ستا کپړو ته نقل کیږي خو چې کله په دې کې لونوالی وي نو بیا دا اثر کوي نو چې کله اثر وکړي په کپړو کې یا په بدن باندې نو بیا به د هغې صفایي هغه به لازم وي والله اعلم دا یو سوال کړی دی موږ دلته د انګریزانو په دې ملکونو کې اوسیږو او دوی په باتروومونو کې او د اودسماتې په ځای کې اوبه نه استعمالوي دلته ټول ټیشوان استعمالیږي کاغذونه یا مناديل دا استعمالیږي نو د دې نه بعد چې کله موږ اودس وچ کړو په ټیشو باندې په کاغذ په پاڼه باندې نو بیا به اوبه استعمالوو که نه الجواب دا خبره یاده کې ما تاسو لږ ساعت مخکې وو په ډېر ښه ځای کې دا خبره راغله چې څومره صفا چې زموږ دین دی او څومره موږ ته د طهارت ویلي دومره بل د هیچا سره نشتي دا انګریزان دا غیر مسلمه هندوان دا ټول یعنی په دنیا کې دوی څومره ترقي کړې ده او سړی چې دوی ظاهر ته وګوري سړی چې دا به څنګه یعنی صفا خلک نه دوی ایسته صفایي خیال نه کوي دغه شان د دوی تشې مچازې ډکې مچازې نجاست جنابت او دا هر جاخه دوی د قشان دي کې طهارت مهارت ته ګوري مې او د خنزیر غوخه خورا او شراب سکاو زینا کوا او لیواتت کوا والعیاذ بالله او دا ټولې جاخې روانی خو زموږ دین ته وګوره یو یو خبره موږ ته ښوري چې ته به ځان صفا ساتې یو یو خبره موږ ته ښوري او چې په ورځ کې یعنی په ورځ کې صرف چې سړی او دس چاردام صرف د پنځه منځونو لکه نو پنځه پیرې خو صرف دا مخ ینځلي او لاسونه وخپېږي دا بغیر د دې نه چې
روټۍ ته انځي او اسې ګنده شي انځي او یا په منځ کې بیا اودس تازه کې یا پکې غسل کې او سهار چې راپاسي انځي او بیا چې اوده کېږي او یعنی بغیر د هغې نه دا پنځه پیرې هودي دي نو څومره طهارت والا زموږ دا دین دی. دا ما ته ډېرو ملګرو ویلي کوم چې له انګریزانو ملکونو کې اوسېږي چې هغوی هلته اودس ماتې په ځای کې اوبه نه وي یعنی ته به ورننوځي وځي ته د اودس ماتې دپاره به جوړ شوی او هغوی کو به ناشنا ناشنا ډیزاینونه وي او هر څه به پکې اوبه پکې نه وي ځکه چې هغو دا نه محسوسوي چې اوبو ته ضرورت دی ځکه میچاز یې وکړه او بس د پینډ زیب راکاږه او زه ګرځم ځې کوه دې کې څه چي هیڅوک نشته دغه شان ډکې میچاز یې نو ټیشوان استعمالوي زمونږ د مسلمانان چې لاړ شي هغوی ته دا غټ مشکل وي چې یاره دا ټیشوان څنګه نو دا خبره یاده کوي چې اودس ګوره په کاڼو باندې وچول دا ثابت دي نو عامه طریقه ده مسلمانان یې کوي نو د کاڼي په ځای باندې ټیشو کاغذ دا هم استعمالېدای شي دا مسلې مونږ طهارت په مسایلو کې تفصیلا ذکر کړي نو په ټیشو باندې هم یو سړی اودس وچولی شي یو دا خبره خیال به ساتي چې کم سے کم درې ټیشوان به وي چې کاڼو کې دا مسله چې درې کاڼي به استعمالې درېو نه کم نه درېو نه زیات رسول الله سلم منع کړی چې درېو نه به کمه نه او د دې لپاره چې راځې د صفا شي د ګندګۍ بل دا چې سړی ښه کوشش وکړي د صفایي چې د پته ورکړي چې اودس پاک شو نو اوبه استعمالول لازم نه دي اودس وچیږي په کاڼو باندې یا د کاڼو په ځای چې څه شی کار ورکوي او یا په اوبو باندې او په دې دواړو کې چې د یو کړه به سړی کافي دی چا په اوبو اودس وچکو صحیح دی او چا چې په کاڼو باندې وچکو یا په ټیشو په کاغذ او په کپړه باندې هم صحیح دی خو اوبه غوره دي ده نورو شیزونو نه ولې ځکه چې اوبه صفایي ښه کوي خو که چا صرف په کاڼې اودس وچکو بس خبره ختمه شو اوس وایي که اوبه پسې استعمال کړم نو که یي نږدې وي پسې استعمال کړه یعنې وروسته ورته اوبه میلاو شي راځه اوبه استعمال بیا صحیح خو که اوبه په هغه ټیم کې وي اوس سوال دا دی یعنې یو سړي سره کاڼې هم شتي او یو سړي سره اوبه هم شتي دا دواړه جمع کول ګوره په دې څه دلیل نشته لکه بعض علما وایي اول به په کاڼې باندې اودس وچ کړي بیا به په اوبو او دا ډېره غوره ده په دې څه دلیل نشته که اوبه وي او کاڼي نو کمې استعمال کړه اوبه استعمال کړه او که اوبه نه وي کاڼې یا د کاڼې په ځای چې کوم شی کار ورکوي هغه استعمال کړه او خبره ختمه شوه اودس ستاسې شو وچ شو پوه شوې په دې مسله دا یو ورور ډېر ښایسته سوال کړی دی وایي بعض خلک دا وایي چې په منځ کې چې کله سړی ولاړي نو سنت طریقه دا ده چې د دو خپو په منځ کې به یو لیش فاصله پرېږدي یو لیش او څه کم او زیات بیانوي یعنې بعض نور څه بیانوي څوک وایي چې دا ټوکې چې ستا په غاړه باندې دا به کې منځ کې ورواچي ځکه بعض کسان دا ټوکې چې په اوږه باندې پروت وي دا موږ دې دپاره ګرځو چې کله ودرېږو نو خپو منځ کې واچو نو موږ ته پته ولګي چې فاصله څومره ده نو دی وایي چې داسې څه راغلي دي شریعت کې نو جواب د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونو کې چې سړی بحثو کی او لټونو کی نو داسې دلیل پکې نه پیدا کیږي چې په هغې کې دی چې یو لیش ځای به د دو خپو منځ کې پرېږدي او کومو صحابه کرامو چې د رسول صلی الله علیه وسلم د مانځه طریقه رانقل کړې ده هغوی دا خبره نه ده کړې او په دې کې مشهور روایت د امام ترمذی دی ابو حمید الساعدي رضی الله عنه مشهور صحابي دی هغه د لسو صحابه کرامو په مخ کې دا خبره کړې وه وایي زه د رسول صلی الله علیه وسلم په مانځه ښه پوهېږم لسو صحابه کرامو ته ویل وایي زه تاسو نه ښه پوهېږم نو هغو ورته وایي ته څه زموږ نه ډېر د هغه سره نه یې پاتې شوی نه ډېر د هغه خواله ورکړی هغه وایي نه ما له ښه راځي ورته وایي وښه د هغوی دا مجالس وښه د هغوی به دا خبرې وي او بل دا به چا نه محسوسوله چې خو ما ته یې وایي چې زه تا نه ښه پوهیم یعنې زه نه پکې مشران ناست دي خو بیا هم د هغوی دا شوق دی چې دی زموږ په مخ کې دا مونځ وکړي ښه د ده څه مطلب دی
یعنی زبه او کما نو که زما دی کی سکمی نو دا غټو صحابه کرام دی نو دوی براتوی چې ندی سه خونه او دادی سه وا هغه به یو بل تعلم هو او دی یو بل نبی علم زکو دا بګینو چې یعنی زپ لانی او تعلانی تب اوس ماته دین خه نه دین دا به هر چانی زکه چې سوک د قران او حدیث به یعنی یعنی چې دا عمر کې کم دی او دا نسب کې کم زور او دا مالدار دی او دا غریب دی او دا زمونږ د کیری مولا او دا پردی کیری او دا عربی دی او دا عجمی دی دا کسی نشتی چې سوک د دین یعنی قران او حدیث تا کب هغه سره به شاګردی کې دا کنه به دین زده کوي او دین په دې طریقې سره زده کوي تا ته هر مسله دا نه چې مولا به ته بیانې لکه استاد ته مسله معلومه ده چې موږ په دې طریقه کې او تا یو مسلمان په جمعات کې ولیدو چې موږ طریقه غلطه نو ته به دې پوه کې او هغه به تانه زده کوي او دا موږ ولې د جمع سره دی د دې ډېر حکمتونه دي یو حکمت دا دی که چاته موږ نه معلوم چې د نورو مسلمانانو نه موږ زده کوي ځکه جمع سره موږ په کار دي شریعت په هر کار کې حکمت نو که چاته موږ نه معلوم نو د جمع سره به موږ وکړي نو دته به د خپل منځه د غلطیانو او د کوتاهیانو پته ولري خو چې زه تا ته نه بیانوم او ته زمانه قبلې نه نو خو دواړو طرف ته مسله شو پښتنو کې دوه جاخې دي یوه زیر ته بیانومه نه یعنې ته زما خوا کې موږ دې وکړو سجده دې غلطه ولګوله مړه پرېږده زما دې کې څه کار دی ته زما خوا کې موږ وکړو رکو دې غلطه وه بل چې داسې د موږ یو کار هغه تا غلط و نو زیر ته بیانومه نه او که درته زه بیان کړم نو بیا بله جاخه دا ده چې هغه مخامخ سړی خو وایي چې نو هغه به تا ته داسې بد بد وګوري ته به وایي چې ګزار دې ورکړو ګورې ښه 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 به هم داسې زور به ورله ورکړي ښه موږ ته هم پته ده نه ده درته پته که تا ته پته وایي داسې دې نه کوله وی منه ته څوک یې او د چا زوی کمزورتیا په هر چا کې راتلی شي چې څوک درته ښه خبر وښي وښیي نو شکریه یې ادا کړه اګر که ته د هغه نه په عمر کې زیات یې بلکې اګر که ته چې په علم کې زیات یې په علم کې یعنی موږ داسې ډېر علما لیدلي دي خپلو استاذان او د هغوی نه علاوه او کتابونه مطالعه کړي ډېر علماو چې هغوی به شاګردانو ته دا خبره کوله که زموږ په دې مسله کې وایي څه غلط وي نو بیا به موږ پوه کوي که د سره علم ومي که د علم خاوند یې بیا به انسان دی یو مسله کې خطا شي او څوک دې پوهه کړي نو شکریه ادا کړه دا نه چې ته پسې سترګې راوباسي او وغړمبېږي داسې ها موږ ته معلوم دي معلوم مې درته نه دي که تا ته معلوم وي تا دا کار دې سې نه کوه دا دې عربو کې دا عادت ته چې سړی ورته نصیحت وکړي که منی نه منی جدا خبره خو تا ته مخامخ ستا شکریه به ادا کړي زمونږ ما خبره غلط خو به نه یې کړي نصیحت ډېر په اسانه نه قبلوي ولې د ده دا سوچي چې زما لیول لږ راکته شو ځکه چې دا خو ځان له د شیخ الاسلام ابن تیمیه نوسی دی او یا د امام بخاري خپل دی دی خپل لیول نه راکوزي چېرې زما اوس ما ته به ووایي چې تا کې غلطي ده نو ده او موږ ټول انسانان چې دی په موږ باندې غلطیان هم راځي په موږ باندې هیر هم راځي په موږ خطا هم راځي موږ خو د غلطیانو د کوتاهیانو ګوډي یو ولې د توبې د دروازه الله کوله او ساتل او ولې موږ له د توبې د دعوت بار بار راکړي چې الله ته پته یو انسانان کمزوري نه غلطیانې کي نو موږ به د یو بل اصلاح کوو او دا صحابه کرام دي ګوره دا یو ورته وایي زه پرې ښه پوهېږم انا ورته وایي هغه ورته دا ونه چې زمړه حالانکه دا ابو حمید ګوره کشر صحابي دی هغه ورته دا ونه چې زمړه موږ مشران یو ته اوس موږ ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم لمونځ کوي وایي نه وایي که کنه نو هغه چې دا ټول لمونځ وکړو دا خبره پکې ذکر نه کړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو منځ کې دومره فاصله پرېښوه دې لپاره مې دا خبره کوله او چې کله دا لمونځ ختم کړو هغو ته یې وکتو نو هغو ته یې صدقته هكذا صلى النبي صلى الله عليه وسلم رشتيا رشتيا دي وي تبوها يبا منزبا دي دكتا شان برسول الله صلى الله عليه وسلم اسمي سنوي جي خايا يعني شريط كي دا مسألة نشتي بكي الحمد لله
خو شریعت صحد نه دی مقرر کړی چې خپو منځ کې به څومره فاصله کېږدي. دا مسله موږ د بل ځینه راویستی شو، ما تاسو ته څو پیرې بیان کړی م او هغه ده چې رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي چې کله تاسو په منځه ودرېږئ صف به جوړوئ نو اوږه به د اوږې سره لګوئ، خپه به د خپې سره لګوئ. صحیح ده که نه؟ که ته د خپې ډېرې راټولې کړې نو څه چل به وشي؟ دا بل کس خپه ستا د خپې سره نه لګي، اوږه ته اوږې ته ودرولې که نه؟ یعنی ستا چې د هغه سره اوږه ولګېده او لاندې خپه هغه تا نه تختولې ده دن نه، نو ستا خپه د هغه سره نه لګي. نو یو خو دا مسله راوته چې ډېر به نه راټولېږي، ها، او که ته د خپې ډېرې کوله وکړې بیا اوږه نه لګي. نو کو به څه کو به دا چې د خپل بدن ته وګوره د دې په اندازه باندې خپې کوله وساته، نه ډېرې کوله او نه راټول. بعضو دومره راټولې کړي چې ته به په دې مانځه کې وایې چې الله خیر را ونه وړېږي، ځکه چې دا خپې چې کله ډېرې یو بل ته نږدې کړي نو سړي یره یره سړی را ونه وړېږي. او بعضو به داسې لرې کړي چې د څلورو کسانو ځای به یې نیولی، نو دواړه په ګډه ته ځي. اوس بعض راشي موږ ته وایي یاره ستاسو دا کسان خپې زه نه ستاسو او نه خپل کوم، چې په چا کې غلطي هغه ته هم کار دی غلط، که هغه خپل وي او که هغه پردی. څوک چې خپې ډېرې کوله وي دی هم غلطه کوي، څوک چې راټولوي ډېرې دی هم غلطه کوي. څنګه چې ستا بدن دې تا ته طبیعي چې تکلف پکې نه وي، سبحان الله، چې خپې دې ډېرې راټولې کړې ته ډېر وخت نشي ودرېدی، او چې خپې دې ډېرې کوله وکړې ته به ستړی کېږي ډېر وخت نشي ودرېدی، او چې پرې خپل اندازې پرېږدي نو بیا ته نه تنګېږي، او د بل مسلمان به درسره خپه هم لګي او د هغه به درسره اوږه هم لګي. پوه شوې بېګر؟ دا یو ورور سوال کړی دی، وایي ما ته دا مسله ده چې کله زه او دسماته وکړم تشې مچازي نو بیا زه د عورت یعنی لاس ورسره لګوم او کوشش کوم که دې کې دننه څه قطره پاتې چې هغه راوځي، او یعنی دا کار به وي په شریعت کې؟ دا به صحیح زما دا کار او که غلط به وي؟ ګوره دا خبره یاده کړي، شریعت چېرته په موږ سختي نه جوړوي. اسلام د دې لپاره نه دی راغلی چې په موږ باندې سختي جوړه کړي، بلکې اسانتیا یې جوړه کړې ده. دا ګوره غیر مشروع طریقه ده، بلکې بدعت دی، بلکې دا بدعت دی علی الصحیح. صحیح خبره دا ده، تشې مچازې یو سړی وکړې او مچازې بندې شوې، بس خبره ختمه شوه. دا بعضو فقها هم دا خبره لیکلې خو بې دلیله، بعضو پکې دا لیکلي وي څو پوړۍ به وخېږي بیا به راکوشي، پکې صحیح چې راوځي. دا به اوس موږ هر ځای کې اودسماتې کوو پوړۍ به وګورو، او بعضو عورت به په لاس کې ونیسي او دسې به وکړي او دغه به وکړي او وی به یې ګوري. او دا ټول تکلف دی او تعمق دی چې شریعت موږ د دې نه منع کړي وو. مشروع طریقه دا ده چې کله یو سړی او دسماته وکړي تشې مچازې وکړي عورت دې وینځي، د عورت سر دې وینځي، خبره ختمه شو. د هغې نه بعد سبحان الله شریعت کې دومره ښایسته طریقه ده، خو اکثر نه دي خبره د هغې نه. امام ابن ماجه دا حدیث راوړی، جابر رضی الله عنه وایي و یو پیر رسول صلی الله علیه وسلم او دسماته وکړو، بیا چې کله راپاسېدو نو اوبه را واغستې او د خپل خښتک ته ونوستې. څومره ښایسته طریقې ده، د دې سره شکونه وهمونه وسوسې ټولې ختمې شو. اوس که تا ته څه راځي چې یاره کیدی شي زما د عورت نه څه تلي، نو زړه ته به دې بیا څه راځي چې دا خو هغه اوبه دي کمې چې ما وروستې؟ نو شک څه شو؟ ختم شو. ځکه دا طریقه ډېرو مسلمانانو ته نه ده معلومه، که په دې عمل وکړو نو د ډېرو وسوسې او دا شکونه دا قصې به ختمې شي. کله یو دسماته وکړه او دستې وچ کړو راپاسېدې لږې اوبه راواله او د خښتک ته ونوله چڼکاوې کړه، اوس که ستا زړه ته هر څه راځي نو ته به دغه وسوسه ختمې په دې باندې چې یاره دا خو ما اوبه وروستې. اوس که شریعت دا ویلې چې نه دا به ته په پوړو خېژې او دا به ته چیکې او دا به ته دیسې، نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا طریقه نه ښوه.
بیا به ویلی چې نه دا به ګوري او دا به دسې کړي. او په دې باندې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په مجموع الفتاوا کې ډېر تفصیلي خبره کړې. هغه هم دې ته بدعت ویلی. او سبحان الله هغه دا خبره کړې ده وی چې څومره انسان یو سړی خپل عورت چیړي نو څه نه څه قطره خو به ترې وځي که نه چې یو سړی بورین خطی چې نه زه صفایي کړم. دا صفایي نه ده، دا خو وسوسه ده، دا وهم دی. په وهمونو پسې څوک نه ځي. نو خلاصه دا ده چې څو پورې د عورت نه مچازې بهر ته نه وي راوتي د دې څه حکم نشتي. چې څو پورې بهر ته نه وي راوتي دا شریعت موږ ته نه وایي چې دننه وګوره او قطره شتي او که نه او راوي باسه او او به پاو ساعت او شل منټه به ناسي به دکړه صفایي کې او د دې نه به وهم او وسوسه او بیمار به شي. کله سړي ته داسې محسوسېږي لکه اوس جمعې دی او هسې چې سړي سره دا کپړه ولګي کپړه یې خښي وي څه قطره زمانه تلې ده. نو که دا دروازه دې ځان ته کولاو کړی دې وهمونه او د دې وسوسو دا ګورې بیا دا دروازه نه بندېږي. دا به تا ته کله یو وهم راځي او کله بل راځي او کله بل راځي. نو دې ورور ته موږ وایو چې ستا دا طریقه دا غیر شرعي طریقه ده او دا تکلف دی هغه چې شریعت خلاف دی. اودس بل وچ که او بزه اودس چاردام وکه که کې او خبره ختمه شو. شریعت دا دروازې بندې کړي د دې وسوسو دا موږ په ځان باندې په خپله راکولاو که دا داسې شي او که دا داسې او دې مخکې ورځو کې ما بیان وکړو او د هغې نه بعد ما سره څو څو کسانو رابطه وکړه. دا دې هفتې په ورځ دا تېر شوې هفته چې خالي ورځ په دې باندې ما سره یو کس رابطه وکړه وی خودکشي کوم بار ملکونو کې چې ته اوسېدو د غرب انګرېزانو ملکونو خودکشي کوم. ولې ما ته دا سوچ راځي او ما ته دا سوچ راځي ما ته دا وهمونه راځي ما ته دغه راځي خودکشي ته یو سړی ورسي. دا چې کله سړی په وهمونو کې او په دې کې پرېوځي او چې له الله د دین نه لرې شي. او دلته به زه یو قیمتي نصیحت ټولو مسافرو ته وکړم او ورسوئ زما د نصیحت چې څومره یې رسولی شي هغه دا چې دا سختې دا د ژوند سره تړلی شوي دي. داسې نشي کېدی چې مکمل دی یو سړی په راحته کې اوسېږي. بیا مسافرو ته مشکلات ډېرې خصوصا دې ورځو کې بېروزګاري عامه شوې ده او هلته په ملک کې هر څه ګران شوي دي او مطالبې د خپلوانو ډېرې شوي دي او بچي شي او ښځې شي او مور پلار شي او خپلوان او غم خادي او دلته ځان ساتل شي ګران یي او بهی کې کار نه یي که کار یو څو ورځې بیا سې ناسي بهی کې بیا دلته د چې کوم خپله خرچه شي او د کور شي او د اوسېدو شي دا مسلې هله یو انسان په ټینشن کې ورچې یو ژوند ور لنډ تنګ کې کړی چې سړی د الله د دین نه خبر او چې د الله د دین نه خبر وي که نه او په تقدیر باندې مضبوط ایمان او پنځه وخته مونځ کوي او تاجود کوي او د قرآن تلاوت کوي او اذکار کوي نو په دې قصو دې نه ګډوډ کېږي ځکه چې د زړه مطمئن وي چې څه زما په نصیب کې ده هغه به ماته میلاویږي او چې کله الله وغوښته ماته به میلاو شي زه به خپل محنت کوشش کوم که څه په لاس رالو یو ښه ده که رانلو یو هم ښه ده ځکه زما په نصیب کې نه خو دومره وهمونه او سوچونه او ټینشن چې سړی د ځان نه لیونی جوړ کړي دا صحیح طریقه نه ده او د دغې د لاسه بعضو پکې ځانونه وجري دلته یې ځانونه وجري ځانونه یې پانسي کړي دي او چا څه خوړلي او چا څه خوړلي ولې وي کار یې نه نو کار یې نه ته ځان وجري یا غریبي او ته به خودکشي کې نو دا ټینشن دا وهم او دا قسمه خبرې سړي ته اله ډېرې شي چې کله سړی د الله په دین باندې نه پوه ای نوری موجری زه دارم چې سم دا یو وجه ده خو یو وجه ده او دا غټه وجه ده چې کله سړی د الله په دین نه پوه چې کله د الله په دین پوه وي او د دین سره یې تعلق او زړه به دې مطمئن دا یو نیم سم داسې لیونۍ ګډې وړې شروع کړي لکه اوس مثال کې کار لړ کار صحیح نو
او بس بل پیشر به خطل او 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 چگی بو یو جگړ اور بس زمون غریبی ده من تباہ شو من برباد شو لیک لیک صبر وکا کسی شي تباہ شو سی تباہ شي تباہ کی یو واغه سړی چې ایمان نکلاش بربادی کی خواغه سړی چې د الله نه فرمانی وکي دا خو دنیا دا کله به رزق پراخی کله به تنګی کله به خوشحالی کله به غمی کله به راحتی کله به مصیبتی کله به پیسې ډیریږي کله به کمیږي دا په یو حال خو نه دی هر څه او دومره سخته تا نه ده تېره کړې څومره چې صحابه کرامو تېره کړې او څومره چې رسول الله سلم تېره کړې به دومره نعمتونه کې به یو نیم ځان سم لیونۍ جوړ کړې بس را شو دا به کېږي څه لکه ته په الله مضبوط یقین ساته توکل په الله باندې وکړه الله ته ځان وسپاره ورسره اسباب لټوه په حدودو کې دننه اسبابو کې هم زیاتې نه کې دانه چې اسباب لټوم او هر څه مې پسې پرېښودي وي شپه ورځ مې یو کړې ده الله پاتې ده او پیغمبر پاتې ده او دین پاتې ده او خپلوان پاتې ده او تعلقات پاتې ده او هر څه ختم دي زه اسباب لټوم دغه شریعت تا ته دغه حدودو کې اسباب نه وي وي حدودو کې ولټوه چې هر څه پکې کېږي او بیا هم تا ته رزق په لاس رانغی بس صحیح ده په دې کې به خیر او زما تاسو ته څو بیانونه کې ویلي چې په دې ټکي ځان عادت کوي چې په دې کې به خیر دا چې موږ دلته درس کې ټول په اسانه وایو دې کې به خیر وي هسې ورته خوشحاله شو په دې پته باندې لګي چې کله در باندې څه سخت راشي چې بیې وی که نه وی چې دې کې به خیر وي دلته خو موږ ټول وایو زه او دې څه به وایو دې کې به خیر خو چې در باندې راشي بیا ته دا ټکی وی که نه چې دې کې به خیر بیا به دې پته ولګي او الله چې څه کوي په دې کې خیر وي او موږ چې خپل خیر پته نه لګي بس دا خبره مخې ته راغله د دې وسوسو د وهمونو قصه وه چې د مسافر اکثر په دې وهمونو سوچونو فکرونو کې د دې قصو د لاسه لاړ شي یوه دویمه دا خبره به رانه لږ اوږده شي خو خیر دا هم د مسافرو دپاره یو درته دا نصیحت وکړم او دا راته د ورور او د یو دوست مشوره ده او دا هغه انسان چې سره څه تجربې شتي هغه ده چې څومره دې ځان ته ګول او مقصد او هدف غټ یښودو دومره به پازابېږي و چې ته د هغه ځینه راغلی یو هغه یو خپل بنګله دې لیدلې د هغه پنځه چته او د هغه ځینې دې ځان سره هغه خوب راوړی دی ته به څه زمانه دلته خوب وکړي تا دومره غټه کیسه ځان ته مخې ته یښودې ده نو بیا صرف دغه کیسه نه ده کنه بیا به ګاډی علم او ځمکې او خوا کې ټوټه خرڅېږي ولته ټوټه ده دلته دا دلته بیا ته په سکون به نه شي خو که چېرته موږ دا امیدونه لږ را کم کړو نو زموږ ژوند به برابر شي امید څه یعنې یو سړی وایي چې زه دومره څه وکړم چې را دوه درې ټیمه روټۍ پرې روانې د دې بچو زما د هغوی د سکول مدرسه پکې وشي تربیت یې وشي غم خادی رسم و رواج دغه روانې به صحیح او کور نشتی یو داسې کور میلاو شي چې بس سرم پکې پټ شي نو بیا صحیح ده خو دا کم بعضو چې کم سوچونه را وړي چې خبرېږم د خلکو نه که نه نو هغه ډېرې پکې په سندخ کې وړي دي ځینه او دغه هدف پوره شوی نه ځکه چې پنځه چته او سلور او درې چته بنگلې چې جوړه کړې ده نو بیا بله کیسه ذهن ته راغلې ده که دې روډ باندې ورسره داسې دوکانونه جوړ شي ته صبر چې ته راړه نو د دوکانونو د قصې نه چې پارېږېږي یو هلته که سړی پکې ځان له داسې وړه غوندې کې فیکټري ولګوي یو چې له هغې نه پارېږېږي سړی موټر نه موالي او دا قصې دا نه ختمېدونکي دي نو دا زما تاسو ته نصیحت دی امیدونه لنډ ساتئ ژوند به دې په ارام وي دومره په ارام ژوند به دې کړه چې مزې به کې او سمې مزې به کې او دا په دې عربو کې دا ډېر ښه صفت دی زه خو د عربو سره ډېر پاتې شوی یم ځکه زه دوی ده به ښه صفات بیانوم او په کار هم دا ده چې موږ د هر چا نه ښه صفات هغه یاد کړو او چې په چا کې څه عیب دی هغې نه ځان لرې ساتو
دوی کې دا صفت ما خلیدلې دی چې ډېر غم نه کوي د دنیا بچی سیدی دا گینا فائدہ والا دا اللہ پا دین کیم استعمالی او پا زانیم لگئی اخو کلا جوان روان دی نو زمانگا چی پا ایرپورٹ را کشی اکم چی پسی تلی گاڑی کی نابوی چی راولی ها سنگا اوگا توی جو سنگ لگی پریدی چی دیری تراشی چی میوز کی لگ سازاد کی چی دا چکر پیو لگا عمری لے بوزا دو تا خانو سنگا سبا کیتا اتل زره دی ویزی دی او پلایدی اغدای او دو پلایدی تداول لده سری وار خطا کی تو دیر تختی دلی دی واپس کنی تختی دلی دی آر آغاوی چه صرف ما تاسو کوز کئی نما تی اولار معلوم ده زبال اللہ طول قصه حل کا واپس کی دی دلی ویدی یار او دا اللہ بنده ناور تو ایرورا مزدوری کوا خپل دینداری کوا دا خپل قرضی ختمی کا پا طریقہ پا اوصلہ منگ دا سرائیو دا منگ روری دا منگ ملگرے دا منگ کیلوالی اللہ بخیر کی دیر غمون و سوچونا بنا کی حرک دیسی مشورہ ورکی اتا دا اولی ورز انگر آزا کو ایر پورٹ نیر اوڑی پا گاڑی کی دا گھٹیم کیوتا ہوئی کنی زمان دا خبرہ غلط تھا کی دیشتا اس تم دا قصی کری نو دا یو سو نصیحتونه د زړه نو مسافرو ته دې ورځو کې دا بېروزګاري عامه ده نو ځکه دا د حوصلې دپاره چې حوصله وبېلې په عرش باندې یو رب دی او هغه زموږ د هر څه ذمهواري اخیستې ده او چېرته د ځناورو او د څارو ته وګورئ چې دوی ته د رزق څنګه میلاویږي دوی کومو کمپنو کې کار کوي که نه کوم ځای کې مسافري کوي و رزقی چی کم دے آگا ہوتا ملے گی شان زمان کا رزق پا منگا اللہ منگ لراکی انشاءاللہ اللہ دی منگ طولتا پراکا حلال روزی راکی اور اللہ دی سی مال منگ لراکی چی زمان نا پاکی دینداری گڑا وڑا نش اور دا آگا مال نا دی اللہ منگ لرے ہو ساتی چی منگ دا اللہ نا لرے کئی دا روز سوال کڑے دے چی غیر مسلم اللہ صدقہ اور قول جائز دیو کنا اور یہ صدقہ یو زکاة زکاة خو آگا چی پا انسان بانی لازمی و رکن دے پا آگا چی بانی چی آگا سر نسابی ازان لما سری دینو اکثر علماء جمہور علماء بلکہ بدیو قسم اتفاق دے چی زکاة غیر مسلم علا نیشور کولی زکاة غیر مسلم علا نیشور کولی زکاة چی اللہ قرآن کی آگا زین زکر کردی کم زینو کی زکاة ورکولی شو دوی زکر بگی نیشتی ہر چی عام صدق دا نو دا غیر مسلم اولا ورکولش چه خپلوانی ملگری خوب پا شرط دا دی چه حربی کافر بلی حربی سا مطلب دی چه منگ سر جنگ نکی لکو چه کافر دا مسلمان سر جنگ که اتزی سا اولا ورکی صدقی ورکو زمان دشمن دی نو دشمنان تو زمان دی خو دا غیر حربی کافر چی دی دا سر تخیگڑا و خواه کولیش خصوصا پا دی جی دی متاثرش و اللہ قرآن کی دا خبر ذکر کردی دا سورت الممتحین کی چی کمو کافرانو چی تاو سر جنگ ندے کردی تاو سوی دا خپل علاقون نیشدی نو اللہ تاو سو دا دوی سر دا احسان و دا خون نمنا کئی او پا دیو خیست دلیل اسما بنت ابو بکر رضی اللہ عنہما اسما رالا پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا مسیح بخاری کی دا روایت اگوی چی زمان مور را گلی و مشرک و این دی جدا مور دا و دی عائشه مور جدا دا در خوین دیدی خوب پلار کسی بشریکی نو ای زمان مور را لاغ مشرک و پا کم وقت را لاغ کل چی صلح ویش و دا پیغمبر ساسر و دا مشرکانو سر نو دی صلحی که فائده دا ویش و چی دا خلق تلو را تلو دکه جنگ بند شو نو دا پا کم را لاغ دا مکین مدینه دا دی اسما دا مور نو ای چی کل آگر را لاغ نو دا لڑا پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس اگوی کی دا سی دین داری آقا و یا رسول اللہ زمان مور را گرے دا او زمان مرست قواری وحی راغبا یعنی تطلب العون یعنی زمان اسا مرست قواری اسا قواری ایا رشتہ و سر پالم اگو تے نعم سیلیها رشتہ و سر پالا دا مشرک ہے
او درشان عائشة رضي الله عنها وي دا روايت امام احمد راوڑه چې یو يهودي زنانه راغلی و زما کورد او زمانه سغختو نو ما ولا ورکو بس صدقه ده کنه نو ما ته وی چې الله دې د قبر د عذاب نه وساته د يهودي وتسوي چې الله دې د قبر د عذاب نه وساته نو ما انکار وکړو چې قبر کې عذاب څنګه دې له دا مسله نه واورېدلې وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم راگ انو اغا بیادا خبر اکڑا چی ما تا وحی شوی دا چی پتا سبانی پا قبرونو کیم امتحان رازی و قبرونو کیم امتحان و فتنه سدا اسوال جواب نعمتونا عذابونا مقصدی خبر سو دی رواتنا یهودی لے صدقه ورکڑا او بیا موږ دا خبره دلته کوو چې د دوی نه غوره دا دی چې مسلمانانو له ورکړي ځکه چې مسلمانان ډېر حقدار دي. یو سړی زموږ په رب ایمان لري، زموږ په نبی ایمان لري، بل دا چې موږ د مسلمان سره مرسته وکړو نو هغه به دینداري په ښه طریقې سره وکړي. نو هغه له ورکول غوره دي او غیر مسلم له ورکول جایز دي په څه شرط سره؟ چې حربي کافر نه یې. والله اعلم. دا یو سوال کړی دا سوال زمانه سوسو پیری شوی ده او موږ جواب هم په ډېرو ځایونو کې کړی چې هغه خور چې واده شي هغې له زکات ورکول څنګه دي. دا یاده کوي دا خبره چې کومه خور چې واده شوي نو یا خو به د دې خاوند په دې باندې خرچه کوي او د دې به څه ضرورت نه وي او یا به خرچه پی نکی یا پی کئی خو اگه سر ضروریات نپوره کی که چر تا دا خور پا دی بندی خاون خرچه کئی او دا دی ضروریات هم پوره دی او دا خاون هم پوره دی نو بیدی لزکات نیشور کوره چی دا غریبه دا پا دی اولا نیشور کوره. ها غارمین را گری دی قرآن که اگوی لزکات ورکه غارمین چی بچه باید دیر قرزی او دا اگه سه طاقت نیست. دا خور سهی دا خواهن پی خرچه که وار سه برابر دو که دیشه قرس پی دیری نو دا بیاد فقر دلاسه تا نورکه دا غریبه دلاسه سه دلاسه اولا ورکه چه قرس پی دی. دویم که چرت دا خواهن دا خرچه دی دا پارا پوره نه یا پی دا سر خرچه نه که و یا خواهن غریب دی نو پا دی طور و حالاتو که خور لزکات ورکولش بلکه اگر دیر حق دار دا پردونه که حدیث که در ازی امام احمد را وڑه ده الصدقتو فی المسکین صدقه غریب لجی تا صدقه ورکی دا سیب صدقه ده و فی ذر رحم او چی خپل لی ورکی نو صدقه وصله نو دا خپل ولی پاللوم دی او صدقه هم ده. نو انسان خپل خور لزکات ورکوله شی چی غریبه رور ل چی غریبی فقیری ترشو ترور شو یا نور خپلوان شو صرف پا چار زکاة نور که دا قانون یاد که کم چستان بره دی و کم چستان لان دی بره سوک دی صرف پلار دی مور او بیا برزا او لان دی سوک دی بچی دی او بیا لان دی زچی سمر کتا دی ولی زکا چی پتا لازم دی چی پا دوی بخار چکه نو چی کل تدویل زکاة ورکه نو زان بچکه دا اغ خرچه نو چی کم اللہ بتا لازم کرده او بلا او یو سلیل با حیاء نورزی چی مور پلان لبا زکاة ورکه این دا ما تیو پیر یو کس تلیپون کرده و خواه ما پا کدیش تاستویلی ما تی تلیپون کرده وی دا فطرانه وی خپل مور پلان لبا کولیش فطرانه مور پلان لبا کولیش موکنه اگر تا خوبی ما خبری اکره خدا ظلمی دوم را خپشو او چی درشته و ام پاک ورش طول ورز زمان طبیعت سکر گرد وقت این سره وی جی اللہ چی دی مور پلار دا خپی ما خکل کری او ماو تا دسترگو دا بانه خوده و دوی بگرزیده او ما زن خوری کوله و دوی لمراوله خود دی عثمان سوال کهی چی دا فطرانه نستا فطرانه ده سمره او تا لحیا ندرزی چی تا با مور پلار لوری چی او دا گویسی غنم
او غو ته به کېږي چې دا فطرانه کېږي او تاله چېرته دې پلار فطرانه راوړی دی چې دا فطرانه ته ولی زویه دا فطرانه ستا شوه ستا دپاره هر څه کړي دي کوشش یې کړی محنت یې کړی ځان یې خاورې کړی لکه دا مسافرو دا مثال په دې زیات ورکوم چې مخامخ دي او نږدې دي او د دې مثال ښایي او دا کوم ملګري دلته چې څومره سخته تېری او چې په دوی کې یو بوډا شي او سبا له ورته بچې فطرانه مخې ته کېږي نو څه به دې محسوسوي ده به څه احساسات وي دی به لیونی کېږي نه چې ما څه کړي وو ځواني ما خاورې کړه بچي مې پرېښودي وو ښځه مور پلار خپلوان کلی هر څه او په پردي ملک کې راځو نن دې فطرانه راوړي ما له مخې ته کېږي یا د زکات یو څو روپۍ راغستې دي او ما له راوړي څه کې پلار لا اجي ټول عمر دې ساتلې اجي ټول عمر دې ساتلې او دې اوس هم دغه په کور کې ناستې او دغه په جیداد کې ناستې هغه له زکات ورکوي داسې بې حیا او داسې بې ادبه خلک ګوره شتي دا نه چې نشتي نو لا ګوره د دوی نه پکې هم کم شتي ګوره لا دوی سره لا پکې ده سره پکې لا بیا هم دا غم دی چې سوله ورکم فطرانه او چې له کور نه وشړي چې بالکل بهر کې او چې کله جګړه په دې روانه وي الله اکبر چې مور پلار به چا سره اوسېږي ته دې یعنی دې خبرې ته وګوره دا کوم حد ته سړی ورسي چې په دې باندې اوس باس روان دی او جګړه چې یو وي تا سره به وي مور پلار بل وي تا سره به وي او موږ ورته دا وایو چې اگر که زمونږ مور پلار نه دي زمونږ دا زړه کېږي چې تا ته دا وایو راوله موږ له موږ سره به وي دوا خو به ته وایو که مشران دي سپین ګیري دي خدمت به وکړو په سر به راته لاس کېږي ته اوس د برکت ډېری راغلې او په هغې جګړه کوي چې دا به تا سره تا سره به داسې خلک ما په خپلو سترګو لیدلي عمر له ذلیله ګرځي سره د مال او سره د هر څه او چې د خپل بچي را لوی شي انتظار کوي ګوره حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي د خپل مور پلار سره ښه وکړئ ستاسو بچي تاسو سره کوي او ځان صفا ساتئ د غلطو کارونو نه ستاسو ښځې به ځان صفا ساتي د غلطو کارونو نو ته دا مه وایه چې ما نن وکړه قصه دې ختمه شوه نن دې وکړه سبا تا سره کېږي او انتظار یې کوه دا نه پاتې کېږي دا ما لیدلي په خپلو سترګو تاسو به هم لیدلي او چې چا د مور پلار دپاره ځان قربان کړی دی د هغه بچو د هغه نه ځان قربان کړی بل هغه لیدلي چې زما دا پلار څه کېدلی خپل پلار سره نو د ده په ذهن کې دی چې زه به هم دا کوم چې کله دې دغه ځای ته ورسي نو چې تا ویني او ته د پلار قدر کې او ته د مور خپې ښکل کې او ته د هغې خدمت کې نو دوی وایي چې موږ به هم داسې کوو بیا قشان کوي نو مور پلار له زکات ورکولی شي ولې نه شي ورکولی د هغوی خرچه به تا لازم ده لازم پېژني که نه دا نه چې په سلو روپو کې ورسره جنګ کې عجیب دا دی چې د ښځې سره ګوره باس نه کوي چې را پیسې چې ما در لېږلې وي دا څنګه ختمې شو دی بچي سره او زوی ورته وایي ما در راولېږه آیفون او ما در راولېږه سامسونګ موبایل او ما در راولېږه ګاډی او سکوټر او دې ځان لیونۍ کې دنه دا پیدا کوي او پلار غریب لی چې د 1500 روپۍ شپږو میاشتو کې لېږلي او دا بې حیا د هغه نه تپوس کوي وایي تا له خو ما 1500 روپۍ در لېږلې وي تا په څه ولګولې لګولې ته نوري ولېږه او بیا نوري ولېږه او بیا نوري ولېږه او ځان قربان کړه چې پرېږده ورته ووایه وایه بابا ښه مزې پې وکړه زه م ستا یم او دا پیسې م ستا دي دوایي پې ځان له واله غم خادي پې کوه درې ملګرو خواله ورشه عبادتونه وکړه پهی کې ولګوه عمرې له پې لاړ شه حج له پې لاړ شه چې څه وې موږ حاضر یو نو دې به د پلار سره به 1500 روپاټو کې حساب شروع کړي څنګه او مور ته به ویلي نو الله یې زموږ په حال رحم وکړي زما دا خبرې به غلطې نه که نه دي خلک نشتي
شتي دي سكرك نو برا اصول چې کم دي د کوم نجې ته پیدا دي د زکات نه ور کړی کیږي او به چې تا نه کم پیدا دي دې تم زکات نه ور کړی اگر کدي کې نورم تفسیر شته خو به دې اکتفا وکړه به ګټه ما سره ها د یو سوال کړی دی چې او دا ډېر اهم سوال دی ها یو شی په دکان کې پروت دی د خرڅ لپاره او د دې د پاره دوه قسمه ریټونه یې ښودی شوي دي یو وی که په نغد ویلې په دومره دی او که په نسیه یې نو په دومره دی یا په کشتونو یې کالې تقسیط باندې لکه داسې مثال به ورکو چې دا قلم دی دا دکان کې دی که دا ته په نغد ویلې نو دا په لس ریاله دی او که دا ته په کشتونو ویلې چې لږې لږې به راکې نو دا په پنځوس ریاله دی د دې روز سوال دا دی چې دا دوه ریټونه یې ښوده دیسې یاده که دا مسله چې کله داسې وویلی شي چې دا شی په نغدو دومره دی او په قرضو باندې په دومره دی یا په نسیه یا په کشتونو نو د دې مسلې دوه صورته جوړیږي یوه یو سړی راغی تا نه سامان لري احمد راغی د خالد نه پېنه لري سوچ ورته کوي نو احمد ورته ووي خالد ورته ووي چې دا پن په نغدو په لس دی په قرضو باندې دا په شل دی او د زه هغه مسلې له ګوره نه ځم ښه چې په کشتونه یې ورکوي او که په یو ځای ورکوي هغه بله مسله ده دا په شل دی په قرضو او په نغدو په څو دی په لس دی هغه وي زه دا علمه په قرضو اتفاق په څه وشو چې هغه څو دي شل دي نو دا بیع جایزه ده برابر ده ځکه چې ریټ معلوم دی سامان معلوم دی نیټه معلومه ده او سامان شتي هغه ځي کې صحیح شو دویم صورت دا دی احمد خالد ته وجي پن په څو دی وي په لسو په نغدو په شلو په قرض هغه وي مال یې راکا او لاړ سم خیال دی ولې غلط ده ریټ باندې اتفاق ونه شو نه په څه شي اتفاق وشو هنو که اتفاق ونه شو کنه تا زمانه پین واغستو ده دا به څه کیږي مخکې دا بیا حرامه ده ده او ځکه حدیث کې چې کوم راغلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ترمذی را حدیث راوړی چې نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم عن بیعتین فی بیعه د دوو بیعو نه په یو بیعه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړی ده نو ډیرو علماو تفسیر دا کړی دی اگر که زموږ په ملک کې بعض علما دا بیعه ناروا ګڼي دا اولنی خو امام ترمذی رحم الله دا حدیث په خپل راوړی دی بیا سوی والعمل على هذا عند اهل العلم او علماء تفسیر دا کړی دی دی بیعتین فی بیعه ستوی غوګو ته کړي ان یقول ابيعك هذا الثوب بنقد بعشره وبنسيئه بعشرين دا امام ترمذی چا چا روایت راوړی هغه په خپل تفسیر کې وی دو بی په یو کې ستوی وی ورته وی چې دا کپڑا د ما سره د په نغدو په لسته او په نسیه یې کرانه علي نو په شل ده ولا یفارقه علی احد البیعین او دی ورسره په یو باندې اتفاق ونه کړي چېره دا بیه به مال راکړي فاذا فارقه علی احدهما فلا بأس او که یوه پکې غوره کړي او په دقې طبیې جدا شي نو بیا خو پکې څه نشته هغه اولنۍ صورت چې ما ته وسته وو تعلیم دی که نه او بدی کی نور علماء دقه اقوال دي نو دا ریټ زیات شو د دې د لاس څخه چې پیسې څه شوي قره شوي لیټ شوي نو ریټ زیات شو دي کیسه عرج چې جمهور العلماء د امت او د سلور مذهبونو والو د سلور امامانو د فتوا دا ورسره نور جمهور علماء اکثر علماء د امت او د فتوا چې د بیع جایزه ده
په شرط د څه شرطونه به کېدي چې سامان معلومي دانه چې ته تشه په هوا باندې دغه کې که نه څه شی شتینه او عقد لیکې سامان معلومي او سامان د مالک سره یي دویم نیټه معلومه یي دریم ریټ معلومي او دا قصې په کې نه یي که لیټ شو نو پیسې به ډېره وو دا قصې میسې په کې نه یي نو بیا دا بیه څه ده دا بیه بیا انشاءالله جایز ده او په دې کې څه حرج هغه نشتی والله اعلم خا دا ورو سوال کړی او دا به آخرنی سوال والو چې د قسم کفاره څه ده بربر بیان کړی ده او الله قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده کفارة الیمین دا کم قسم د پاره لکه یو سړی وي چې زه به دا کار کوم او بیا ونه کي او یا به یې نه کوم او وی کي قسم یې مات کړو نو دی به کفاره ورکوي هغه الله سورة المائدة کې ذکر کړې ده فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم نيادة كذا تخبى ساني سرى تقسم كفارة ده بدو مرحلو كده أولاني مرحلة تيا لسو مسكينان ولا خوراك ورك لس غريبانان بمڑے يوتيم بس سمر خوراک بورکنو اللہ دی قرآن کی چی من اوسط ما تطعیمون اہلیکم اگر جیتا سوی بخفل کور کے بچو بخز خوراوی یعنی نبا پکی دیر اسراف کے او ندا چی پالتو گنتا کی دومر دوڑی دیر آگستی داو خائلی وچ دوڑی و سڑی دیر آوانا کڑی سکی دا قسم کفارا دا عام چی کم خلق خوراک کی آگر شا خوراک با پیوکی کوریجی دی راگستی دی سر دی سالن راگستی دی غوخ دی راگستی دی یا دی پخکڑی دی یا اوما او پا دی طریقے سر یا بداو کی یا دی یا سفائده دا یعنی اختیار دیتا سر یا کی اختیار دی یعنی یا بلسو مسکینانو لخوراک ورکے یا بلسو مسکینانو لکپڑا و جوڑ جامو ورکے خا جوڑ جامو بسوم رو ورکے دامدق اللہ قرآن کی ذکر کرد ہم دا قشان دا چی تسنگ عام کپڑے استعمال ہے لیکن دا سڑی دا پارا دا پختنو پا معاشرہ کی دا سڑی دا پارا کمیس او پرتوک دا پورای این دا جامع دا کمیس پرتوک ورک او بینور معاشرہ غنور یا غلام او مریب آزادے چی دانا نسبا ناممکین دا نشتی دا ولنی مرحله دا بیا اللہوی فمن لم یجید نو کپا دی دریو که دی یوم وست نرسی او دا دی عوام غٹ غلطی دا چی کلم دا قسم خبر راشی بیا گر روجی نیشم نیوی تصبرو که دا روجی نمخی نور کسی دی تسن داریک روجی لزی نا ولنی مرحله دا قسم دیمات کو یا لسو غریبانو لخوراک یوٹیم یا لسو غریبانو لجوڑ جامع یا غلام و مری ازاد اول یو سڑے غریب دی نی دا کپڑو وست رسی او نئے دا خوراک واس رسی فمن لم یجید فصیام ثلاثت ایام بیا با دری ورزی روجی نیسی دے با بیا دری ورزی روجی نیسی او لازم نیرے چی پر لپسی نیسی دا باز پا کلا دا خبر رکی دا دے باز مولیان نا پا کمانگ لا دا واورے گا سڑے تعجب کی جکر دا مولیان نا دیسے مسئلہ واورے وی مالدار تا با دی دا گنے وی دی خوراک و دی جامعی ولی ویسی لسنات بدا سوئے نزخو بوتا در وجوه مخلطا اللہ دی خبری سر بسکو او اللہ خدا ندی ویلی چی دا دا قریبانو دا پارا دا مالدار دا پارا قصہ اُلٹکا او در وجوه دا بیا خوراک تے اس پہلی دیوی لباس مولیانو کتیسی خبر ہو کی جاگا سپا دا آیت و دا حدیث خلافی سڑا تحرہ جابر جیو لی گیاو چار تا کلیپ راو لے گو ویچی او دسما تکے ٹوپی با پساری نوز دا پا دی مسئلہ دلیل با دا کم زینا راوڑی دا بازو زکر کردی دی پا کتابونو کشتی دا باز او سڑا ہوتا حیران شی چینی وری او پا دی تا سر دلیل سد ناغم پاک دا کیو جواو رئی گوری دا مکروح ہے جی واقع سر بیم دلیل نیشتی
او کدی دا اسمان را کوز کی دزما کی سره یوزی کی دا زما کر او چته کی اسمان ته ورس دلیل نشی پیدا کول چی تب سر هغه به پټی چې کله او دسما ته کی او دا بس بکی سره کوز لی ولې سره ته حیران شي لکه مولا یعنی زمیر سره نه ملامت کی چې ازی جرا کوم خبر کوم زتر الله نه خو حیا نه کی دلله نه چې څوک یریږي هغه ګډي وړي مسلې نه بیانې خو زه تر الله نه خو نه یېري د دومره خو یېرې کېږي د عوامو کې وشي او کس را پاسي ورته ووایي چې مورانه صاحب په دې څه دلیل دی نو بیا به ته څه دی نو بیا د هغوی سره ښکلی جواب څه یې د دیسې مولیانو سره وایي کتابونو دا مسله راغستې ده ما د یو مولي صاحب بیان اورېدو مسله یې بیانوله نو وی په دې مسله ډېر دلایل دي ډېر خو دا وخت د دې نه دی چې موږ یې اوس بیان کړو دا اوس ښکلې خبره ها نو د دې چې کوم مریدان دي هغه وایي چې د مولانا صاحب سره دلایل ډېر وو بدبختي زموږ دا وه چې هغه وخت څه و وخت مختصر و مناسب نه و د دلایل د ذکر کول نو دا خو په دې طریقې سره موږ ټول به دا وایو چې دلایل ډېر دي خو وخت څه دی وخت مناسب نه لکه زموږ یو ملګری دی هغه خپل ملګری دی نو هغه دې کسانو را ټینګ کړی و چې ته یو پروګرام وکړې د خپلو ملګرو څه خوشحالي پرې راغلې وو نو هغه بیا دا خبره وکړه ما سره ملاو شو ما لکه دا پروګرام داسې چل کوي کوم یې خو د الله له طرف نه منظوره نه وه لکه باید داسې ناشته عذر پیدا کړو کوم یې ها ده الله تربا منزوره ده بیا خو زهر سکو خو ده الله تربا منزوره ده ده بس دیسه خبرو که جداگه بیا سه جواب نیسه بوته بوته نو الله دی زمان پا حال رحمو که دیسه علماو تا ده الله هدایتو که چی سوک دیسه مسئله بیانی چی اگه ده قرآن و حدیث خلافی او چی علیم پا منبر کینین و اخبر خبره دی سل پیره و تلی چی زمان ده خبره قرآن و حدیث سر برابر ده کنه زکی چه اللہ بدی اللہ بدلی تا پوس کئی رب العالمین دی منگ پوه کی پا دین باندی انشاءاللہ باقی چه کم سوالاتی ده بر روان نشست که دی جوابو کو هادا والله اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.